ما ته وطن وای ته کومه ډله کې؟ ما زه مسلمان یم. وای دا څه وې؟ ما ولې ته نه مسلمان شې؟ ویم ما زه مسلمان یم الحمدلله. وینه سره ډله ملکې خو وای ما یو کې یم زه مسلمان یم الحمدلله. د دې نه لوی پہچان شته چې زه مسلمان یم؟ هغه پہچان چې اسلام دی مسلمانی دا هغه مونږ پرېغوسته او پړلو کې شو. څوک وایي زه پلان کې یم، څوک وایي زه ډینګری یم، او بیا فخر هم کوو پې او ځان ته اوچت وایو، بل ته څه وایو؟ لاندې نه کافر ورته وایي. د الله بنده نه ګورئ تاسو د کفر فتوی نه کوي په یو بل باندې. دا فیسبوک وګوره، کله فیسبوک وګوره، یقینو که ما د دې شي د وجې څو میاشتې مخکې موبایل نه فیسبوک الوزولی دی، خو څه به دی به ده پسې لګیا و، ابا پسې لګیا و، بل به بل پسې لګیا و، نه د چا اصلاح وشوه، نه چاته خیر ورسېدو. د الله بندیانو تعالی الله علم درکړی، نو د الله مخلوق ته خیر ورسوه، د الله مخلوق ته خیر ورسوه. دا خپل اختلاف په خپل جیب کې سنبال کېده، عوامو ته اختلاف مرو بس. هغه د پسې لګیا دی، بل بل پسې لګیا دی، عوام مشوش شي چې دی ټیک دی او که دی ټیک دی. اخره کوي مړه دا موز به کوو، نور دی خو دی بیخو بس. د دین نه چا روک کو، د دین نه چا لرې کو. دا د قیامت د نشانونه دي چې نبی علیہ السلام فرمایي قیامت ته نږدې زمانه کې د دغه وخت علما چې دي دا به په مخ د ځمکه بدتر خلک وي، فتنې به د دوی نه راوځي او په دوی کې به واپس دننه کېږي. په مغه حال دی، فتنې د هغې نه روځي او په هغې کې واپس دننه کېږي. خپله ګناهګار یو، کمزور یو، خو کوشش هم دا یي چې چا پسې خبرې او دا شی نه ونه کو، خپل کار سره کار ودرو. او که یو خبره کوم د اصلاح په نیت یې کوو. تاسو به ګورئ زه اکثر یم الله دې ورته هدایت وکړي، دا الله اختیار دی. نور زما یو سړي سره اختلاف دی، نو هغه زما دا نه دی چې زه تاسو ته ووایم چې پلان کې داسې دی او ډینګری داسې دی، نه بس زما اختلاف دی، ما ځان سره ساتلی. دا خو نه چې ته یو تن اختلاف دی او ته د اسلام نه بهر کړ، نه، دا اختیار تعالی چا درکړی؟ دا اختیار چا درکړی؟ ټول دغه شی دی. الله دې ټولو ته هدایت وکړي.